بسم الله الرحمن الرحیم پر افغانستان د نړیوالو هر اړخیز فشارونه او بندیزونه تر څنګ په کور دننه بیکاری او په پراخه کچه د خلکو فقر او کډوالي له سرپرست حکومت څخه د خلکو ګیله او د سیمې هیوادونو اندېښنې د نړیوال لخوا د سرپرست حکومت په رسمیت نه پیژندل د دې ټول مواردو لپاره اسلامي امارت څه کوي ستګلار لري سلام وخت مو په خیر دا د نن خبره پر نن خبره کې را سره ډاکټر صاحب عتیب مختار سیاسي شنن کې میلمه دی ډاکټر صاحب په خیر راسي نن خبرې ته د روان وضعیت په افغانستان کې چې روان دی لکوم دی د ګوري سلام تاسو ته استاد په طریقه تاسو درنو اوریدونکو ته د افغانستان مسلمان او مجاهد ملت ته وعلیکم السلام تر ټولو د مخه باید دلته وویلې سي چې افغانستان په سیاسي لحاظ چیرې واقع دی بله د کې شک نشته چې په افغانستان کې ستونزې اقتصادي ستونزې مالی ستونزې د مهاجرینو ستونزې د پیسې کمښت د کار کمښت دا ټول په افغانستان کې شتون لري بله اما له بلې خوا افغانستان وشو توانېدلی د افغانستان اسلامي امارت چې نړۍ ته د یو متوازن بېطرف بېپرې ستراتژیک ناپېلی سیاست طرحه وړاندې کړي خو د معنا چې افغانستان جغرافیه د روسانو او د امریکانو یا د چینانو لپاره تهدید نه دی همدا چې افغانستان وشو توانېدلی چې خپل سفارت یا د افغانستان سفارت په چینا کې او روسیا او ایران پاکستان کې او نورو ملکونو کې ترلاسه کړي معنا یې دا دی چې امارت اسلامي افغانستان یو فعال ډیپلوماسي لري او په دې فعال ډیپلوماسي کې د یو متوازن بېطرف ستراتیژیک ناپېلی سیاست خاوند دی له بل اړخه کوم شرایط چې په افغانستان کې د غرب د افغانستان سره دوه ګونې لوبه کوي یو خواته د افغانستان پیسې کنګلوي د افغانستان د اسلامي نظام مشران په تور لیست کې اچوي په افغانستان کې داسې یو سناریو منځته راوړي چې نړۍ ته وښيي چې افغانستان اوس هم د نړۍ لپاره ګواښ دی حقیقت دا دی چې افغانستان د هیچا لپاره ګواښ نه دی د ایالات متحده امریکا ستراتیژي د افغانستان په هکله تغییر موندلی هغه په دې معنا چې امریکا نور پر افغانستان باندې حمله نه کوي او د امریکا په ستراتیژي کې دا دی چې افغانستان جغرافیه باید د دوی لپاره تهدید نه وي موږ مطمئن یو چې امارت اسلامي افغانستان باید یو الټرنیټیو بازار او مارکیټ لپاره هم کار وکړي او ملت نه غوښتنه دا دی چې د صبر او استقامت نه کار واخلي امارت اسلامي افغانستان باید په خپل داخلي سیاست کې تغییر راوړي بله بله ډاکټر صاحب تاسو یو شته اشاره وکړله چې اوس افغانستان د چا لپاره ګواښ نه دی نړیوال هم په دې پوهیږي چې افغانستان اوس د چا لپاره خطر نه دی گاونډیان په شمول د سیمې هیوادونه او نړیوال نړۍ په دغه مطمئن دی چې افغانستان د دوی لپاره ګواښ نه دی نو چې مطمئن دی ډاکټر صاحب ولې د نړۍ د خوا په رسمیت سره نه پیژندل کیږي دا د رسمیت خبره جلا خبره دی او د امنیت خبره جدا خبره بله نړۍ په دغه مطمئن شوی چې افغانستان د دوی لپاره تهدید نه دی بله ایالات متحده امریکا که په سناریو کې په میډیا کې سوی د ټول سیاسي خبرې دي په حقیقت کې ایالات متحده امریکا هم په دې مطمئن دی چې افغانستان جغرافیه د امریکا د منافعو لپاره تهدید نه دی ولی امارت اسلامي افغانستان په رسمیت نه پیژني درې خبرې دلته ډېر مهم دي یو دا دی چې امارت اسلامی افغانستان دی باید یو ملی اجماع مستر اوړي بله د ستر احمد شاه بابا پوسیر د میرویس نیکه پوسیر په داس یو ملی طرح او میکانیزم دی کارو کی چې دغه په نتیجه کې دی خپل مشروعیت مخامخ د افغانستان د ملت نه وخت که امارت اسلامی افغانستان دا داوی چې دا مشروع دی خو نور دی هم مشروع کړي
ځکه باید د نظام او د خلکو په منځ کې واټن را نشي. واټن کولی شي نظامونه له منځه یوسي او ملت کولی شي نظامونه وژغوري. دا یو. دویم موضوع دلته د امارت اسلامي افغانستان شل کلن په حق مبارزه دی. کله چې افغانستان یا د افغانستان ملت د ایالات متحده امریکا پر ضد جنګېدل، د خپل خاورې ځمکنۍ بشپړتیا تاریخ نه دفاع کول، ایالات متحده امریکا یا د امریکا متحده ایالات خپل خلکو ته دروغ تبلیغ کړي وو چې ګواکې په افغانستان کې موږ تروریزم له منځه وړو، په میلیاردونو ډالرې د امریکا د خلکو نه ټیکس اخیستی، امریکا خپل ملت ته قناعت نشي ورکولی چې وایي موږ د افغانستان اوسنی نظام په رسمیت پیژنو. سږ کال د ملتونو رپشتنه کوي چې تا په دې شل کالو کې چا سره جګړه کوله، د چا کور دې ورانول، د چا جومات دې ړنګول، هغه تروریستان چیرې وو؟ په ده اړخ امریکا خپله داخلي په ده هکله ستونزه لري، ځکه خپل ملت ته یې دروغ ویلی. دا څه وخت غواړي او څه شرایط غواړي چې امریکا خپل خلکو ته قناعت ورکړي، خپلو ستراتیژیکو اهدافو ته ورسیږي په منطقه کې، په ده معنا چې نور هم مطمئن شي چې افغانستان د دوی لپاره تهدید نه دی. دریم موضوع دلته د بشر د حقوقو، د نجونو مکاتب خلاصول، د ملي اجماع منځته راوړل یا ټول شموله حکومت منځته راوړل، دا د خبرې بل اړخ دی. خو غوره لاره دا دی چې دغه ټول شموله نظام موضوع مطرح کول د امریکا یا د روسانو یا د ایرانیانو یا د پاکستانیانو کار نه دی. افغانان په خپله کولی شي ملي اجماع منځته راوړي، خپله کولی شي د یو ملي اجماع په ترڅ کې د افغانستان ملت سره مخامخ کینی. امارت د دا ومني چې اوس پر 30 میلیونه انسانانو باندې حکومت کوي، د قدرت پر ګدۍ ناست دی، د دوی رایه ته ضرورت لري او د دوی نظر باید واوري. که چیرې امارت اسلامي افغانستان یو ملي اجماع جوړ کړي، په دې ملي اجماع کې خپل داخلی سیاست هم مطرح کی، مون مطمئن وی چې اسلامی امارت به ورو ورو د سیاسی، اقتصادی یا د نړیوال انزوا نه به ووزي. مونږ اوس هم په افغانستان کې ډېر فعالیتونه لرو. تاسو ګورئ چې د پشتیپه بند جوړ شوی، هلته خلک پکې کار روان دی. په سرپل کې همداسې پرون یو پروژه افتتاح شو. افغانستان په خپلو امکاناتو شو توانېدلی 180 پروژې تنها په کابل کې تکمیل کړي. په دې لحاظ دغه حکومت د خپل هغه امکانات عالم اسباب کې څه شي چې په لاس لري هغه د خپلو خلکو سره شریکوي، اما دا کفایت نه کوي. موږ باید د افغانستان جیوپولیټیک یا جیوستراتیژیک نقطې ته متوجه شو. که اجازه راکړئ زه وضاحت که یو باید موږ ته متوجه شو چې افغانستان په سیاسي لحاظ چیرې واقع دی، په جیوپولیټیک لحاظ چیرې واقع دی، نړۍ موږ نه څه غواړي، ګاونډیان څه غواړي، موږ په دغه شرایطو کې د خپل متوازن سیاست څنګه مخته باید بیایو، د روسانو نه موږ څه غواړو او روسان موږ نه څه غواړي. آیا روسان مو مطمئن کړي چې د افغانستان جغرافیه د دوی لپاره تهدید نه دی؟ د روسان او د امریکایانو په منځ کې متوازن سیاست څنګه ساتو؟ د چین او د امریکا په منځ کې افغانستان متوازن سیاست څنګه درلودلی شي؟ څنګه کولی شو چین ته قناعت ورکړو چې زموږ جغرافیه ستاسو لپاره په یو اقتصاد محور سیاست باور لري، او امریکا اطمینان ورکړو چې امریکا د چین د امریکا د منافعو لپاره تهدید نه دی؟ دغه ته وایي یو متوازن، بېطرف، ستراتیژیک، ناپېلی اتصال سیاست چې امارت اسلامي افغانستان یا د امارت اسلامي افغانستان اسلامي دکتورین د بهرنیو چارو سیاست دکتورین باید په ده پوه شي چې د امارت اسلامي افغانستان پالیسي نړۍ ته وروشي. بل موضوع دلته دا دی چې روسان په افغانستان کې جګړه ځکه نه غواړي چې که په افغانستان کې دلته ناامنی وي، تروریزم وي، مشکلات وي، قطعا په روسانو باندې اثر کوي.
چینایان چې چین یو اقتصاد محور سیاست لري غواړي په افغانستان کې پانګونه وکړي او د افغانستان اوسنی نظام هم ورته شراغلاستې ویلې. په دې لحاظ موږ باید د نړۍ منافع د افغانستان د منافعو سره غوټه کړو. په سیاست کې یو ټرم موجود لري په نوم د بالانس آف پاور، په دې معنا چې توازن د قدرت. که موږ نړۍ ته یا خپل ګاونډیانو ته وګورو، موږ هغومره توان نه لرو، بم نه لرو، توپ نه لرو، ټاک نه لرو، امکانات هغه نه لرو چې خپله بم تولید کړو. پاکستان اتم بم لري، ایران ځواکمن قدرتمند صلاحوي لري، ازبکستان، تاجکستان او چین ځواکمن قدرتونه دي. په دې لحاظ افغانستان څه شی لري؟ په دې اساس شرایطو کې کله چې موږ څه شی نه لرو، زمونږ علمی سیاسی دریز دا دی چې موږ خپل منافع د دوی د منافع سره غوټه کولی شو. که موږ غواړو چې جنوبي آسیا د مرکزي آسیا سره وصل کړو، د افغانستان نفع به چیرې وي؟ په دې لحاظ که موږ غواړو چینایان افغانستان ته راشي او په افغانستان باندې پانګونه وکړي، افغانستان ته یې ګټه څه شی ده؟ کله چې موږ خپل منافع یا خپلې ګټې د نړۍ سره او د ګاونډیانو سره او د قدرتونو سره غوټه کړو، په خپله نیابتي جګړه په افغانستان کې له منځه ځي. دا مه هیروئ، د جګړې یو اړخ اقتصادي اړخ هم دی. افغانستان بل هیڅ لاره نه لري پرته له دې نه چې خپل ملي منافع د ګاونډیانو د ملي منافعو سره غوټه کړي. په هغه صورت کې په افغانستان کې ټول نیابتي، استخباراتي او اطلاعاتي جګړه له منځه ځي. له بل اړخه امارت اسلامي افغانستان دی باید متوجه وي دې خبرو ته، که چیرې دوی د ښوونځیو دروازې نه خلاص، د پوهنتون دروازې نه خلاصوي، د افغانستان نجونې، د افغانستان نسل په لوی لاس د پردیو استخباراتو لاسونو ته علومو ته غورځېږي، او هلته خلک د خپل خاورې، تاریخ، دین، اسلامي هویت، افغاني هویت پر ضد تربیه کیږي او بیرته دغه نظام په مقابل کې درېږي. غوره لاره دا دی چې اسلامي امارت اسلامي افغانستان د داسې چارپیریال، داسې زمینه، داسې طرحه باندې د کار وکړي چې له هغه مخه څومره زر کولی شي د نجونو مکاتب دې پرېږدي. دا د افغانستان پر ګټه دی او د افغانستان ملي منافع هم دا وایي. داسې چارپیریال یا داسې انوایرمنټ ورته جوړ کړي چې د اسلامي ارزښتونو، باورونو، اعتقادونو، دودونو، دستورونو سره سم وي او د افغانستان د کلتور سره هم مساوي. پرته له دې نه چې موږ تعلیم او تحصیل ونه کړو، افغانستان به هیڅکله یو آزاد او خپلواک ملک نه وي. موږ تنها نه شو کولی په جغرافیه باندې، په توپک او توره باندې خپل خاوره وساتو، بلکې موږ کولی شو په سیاست، په قلم، په فکر او په نړیوال کچه، په سیاسي او علمي ډګر کې مخته تلل، کولی شو خپل تاریخ، استقلال او افغانستان وساتو. مه هیروئ چې په اوسنۍ پیړۍ کې، په یوویشتم پیړۍ کې نړۍ د ساینس او ټکنالوژي نړۍ دی، د نړۍ د انفارمیشن او اطلاعات نړۍ دی. په دې شرایطو کې افغانستان ته ضرورت او اړین دا دی چې څومره زر کولی شي په خپل پوهنتونونو کې عصري تعلیماتو ته نور هم وده ورکړي، د نجونو مکاتب پرېږدي، د نړۍ د پوهنتونونو سره لاسلیک وکړي، افغانان مختلف ملکونو ته ولیږي، د ساینس او ټکنالوژي او زراعت په برخه کې کولی شي د نړۍ سره قرارداد او ستراتیژیک قرارداد د تعلیم او تربیې په حق امضا کړي، تر څو وسو کولی یو آزاد، خپلواک، پر ځان بسیا، پر خپل پښو ولاړ او ښکلی افغانستان ولرو. هیڅ امکان نه لري تر هغه وخته پرې چې موږ تعلیمي نظام مو صحیح نه وي، د نړۍ سره ښه روابط ونه لرو، اقتصاد د نسل باید وروزي. اسلامي امارت چې هغه د افغانستان په کلتور، دود او دستور، حجره او تاریخ پوشي، له بل اړخه په اسلام او شریعت پوشي. بله ډاکټر صاحب، تاسو په پیل کې د لوی جرګې یادونه وکړه چې د ستونزو د حلولو لپاره یو شلار ده. اسلامي امارت ولې لوی جرګې ته زړه نه شکوي تر څو په کور دننه کومې ستونزې او مشکلات چې دي، په شمول د رسمیت پیژندنې، دا ټول موارد دلته یاد سي او د حل لار ورته ولټول سي؟ ولې زړه نه شکوي اسلامي امارت؟ لویه جرګه دې باید جوړ کړو.
امارات اسلامی افغانستان بل لار نه لري. بله. د دې پوشي چې د قدرت پرګدې دوی ناسته باید د خپل ملت ته غواړي. بله. او لوی جرګه حتمی او ضروری ده. بله. ستر احمد شاه بابا هم لوی جرګه د دې لپاره جوړ کړل چې د خپل مشروعیت د افغانستان د ملت نه واخلي. بله. نه ورځې مسلسل په قندهار کې جرګه و. په دې جرګه کې بحث و، خبرې وې. او بیا احمد شاه بابا د افغانستان زعیم وټاکل شو. بله. همداراز کله چې میرویس نیکه د ګرګین پر خلاف مبارزه کول، افغانستان په سیاسي او اقتصادي لحاظ د ایران د صفویانو نه ژغورل طرح او میکانیزم دا و چې یو ستر لویه جرګه یې وغوښتل او خپل ملت یې بسیج کړ. کله چې موږ د عفه سیاست لرو، نو د عفه سیاست دا ده چې ټول هغه خلک چې په افغانستان کې انسانان نه یې وژلی، که په هر ځای کې هر سیاسي ګوند وي، هغه باید په افغانستان کې په ستره لویه جرګه کې راشي. افغانستان کې افغانستان یو موضوع په دقیق او عمیق باید وویلی سي. بله. پښتانه په انقلابونو کې ځان قرباني کړی، لیکن کله چې قدرت ته رسېدلی ټول قومونه ځان سره راټول کړي. همدغه فراست او جرأت او جسارت د پښتنو سره و چې درې سوه کاله کېږي دلته حکومت کوي. په دې لحاظ غوښتنه مو دا ده چې اسلامي امارت دې د انحصار او حذف سیاست نه لاس واخلي. د یو مسلک سیاست د نړۍ کې نه څرخیږي. غوښتنه مو دا ده موږ د دې نظام د پایښت لپاره مبارزه کوو. ګورو چې دا نظام مو چیرې ولاړ دی. د انډیوالانو او انډیوالیزم حکومتونه په نړۍ کې نه څرخیږي. اسلامی نظام باید یو سیستم منځته راوړي چې دغه سیستم له مخه، دغه نظام له مخه، هر افغان احساس د مالکیت په خپله خاوره او په خپله جغرافیه کې وکړي. تکه هیڅ شک نشته چې اسلامی امارت د امریکا پر ضد وجنګید، د خپل خاورې نه دفاع وکړ، د خپل تاریخ نه دفاع وکړ. اما اوس د قدرت پر ګدۍ ناستې غوره لاره دا ده چې په سیاست هم پوشي، په حکومتداری هم پوشي، د خپل ملت سره د تعامل او تفاهم نه کار واخلي. تر ټولو غټ خبره دا ده چې د خپل ملت غږ واوري. بله. هغه ملت. ډاکټر صاحب، راتلونکي کېدای سي یو غونډه هم جوړه سي ملګرو ملتونو کې، هلته به د اسلامي امارت استازي هم ګډون کوي. زموږ د راپورونو پر اساس چې شپږ وزیران به هلته ځي د اسلامي امارت په استازیتوب، نو آیا هلته به د رسمیت موضوع هم حل سي؟ آیا اسلامي امارت به په رسمیت سره وپېژندل سي که نه پر نور مواردو به هلته بحث کېږي؟ غوره لاره دا ده چې اسلامي امارت د یو لویه ستره جرګه په کابل کې وغواړي. بله. ملل متحد د نړیوالو قوانینو تر سوری لاندې حق نه لري چې افغانستان یو نظام وټاکي. بله. په نړۍ کې هیڅ یو ملک، یو قدرت، یو ځواک حق نه لري چې یو آزاد او خپلواک ملک ته یو نظام طرحه وړاندې کړي. بله. دا امارت اسلامي افغانستان دی چې کولی سي خپل ملت راټول کړي، خپل ملت بسیج کړي، د توپیرونو نه پرته په داسې یو جرګه یې منتج کړي چې د هغه جرګې له مخه دوی کولی سي خپل ملي مشروعیت ترلاسه کړي. بله. استدلال به دلته دا وي چې کابل کې مې علما شورا ټول شو، قندهار کې د دې علما شورا و موږ ورته احترام لرو، اما ملي ستره لویه جرګه نه وه، ځکه په ملي ستره لویه جرګه کې موافق او مخالف د یو چتر تر لاندې ټولېږي. د افغانستان ملي منافع تحلیلېږي، وایي چې افغانستان چیرې واقع دی. په دې لحاظ که په ملل متحد کې یا بل ځای کې کوم کانفرانس جوړېږي، هلته طالبان برخه پکې اخلي، دا به ډېر ښه کار وي. تر هغه وخته پرې چې په کور دننه مو په یو ملي میکانیزم باندې کار نه یې کړی، ملل متحد نه دا حق لري، نه دا صلاحیت لري، او نه دا د ملل متحد مسؤلیت دی. په بون کې ملل متحد کوم جمهوریت چې منځته راوړ، ملل متحد تر اثر لاندې راغی. آیا هغه جمهوریت خلک ومنل؟ آیا هغه جمهوریت په مقابل کې خلک چت نشول؟ آیا هغه جمهوریت د امریکا له طرفه دیسان نو؟ په دې لحاظ امارت اسلامي افغانستان من حیث یو خپلواک
ځواک باید خپل ملت وژغوري، خپل ملت ملت او خلک غیږ ته ونیسي، او د افغانستان ملي منافع حکم او د افغانستان ملي منافع دریز هم دادی په دې شرایطو کې چې څومره زر کولی شي یو ستره لویه جرګه دې وغوښتل. بله ډاکټر صاحب، د نړۍ د همدغه ناپیلې سیاست تعریف وشي. بله ډاکټر صاحب، کراس دې ته چې د چارو د شنونکي په صفت، د څېړونکي په صفت، کوم موضوعات چې تاسو څارئ د اوسني حکومت بدیل وینئ؟ قطعا د اوسني حکومت بدیل نه لري. هر بدیل چې په هر نړۍ کې یا چې په هر ملک کې څوک ځان ته شورا جوړوي، مقاومت جوړوي، ټول جعلي قلابي او افغانستان ضد مقاومتونه دي. دا نظام هیڅ بدیل نه لري. دا نظام کولی شي یو ملي اجماع منځته راوړي، او هغه ملي اجماع او بدیل د دغه نظام لپاره خپل امارت اسلامي افغانستان په دې طرحه کار کولی شي. بدیل موږ نه لرو. څوک بدیل دی؟ آیا خلک چې افغانستان یې خرڅ کړل، آیا خلک دلته دې ځینې میلیاردونه ډالر وتښتول، د خلکو مځکه یې په زور ونیول، په زرګونو انسانان یې ووژل، د ډیموکراسۍ تر سوري لاندې ټول جنوب ولایتونه یې وران کړل، د پښتنو کورونه یې وران کړل، د دوی مشران یې ووژل، د دوی جوماتونه یې وران کړل. داسې حادثې په قندهار، هلمند، نیمروز، فراه، وردګ، زابل او دې ولایتونو کې کړي چې انسانیت یې نشي منلی، د انسان احساس نشي منلی، د ډیموکراسۍ تر سوري لاندې ستر ستر جنایتونه دلته وشول. بدیل د افغانستان د اسلامي امارت لپاره شتون نه لري. خپل اسلامي امارت کولی شي همدغه حکومت ته توسعه ورکړي، ستره لویه جرګه وغواړي، او خپل ملي منافع دې د افغانستان د ملي منافعو سره مطرح. بله افغانستان پیدا دی چې افغانستان باید وژغورل شي. بله ډاکټر صاحب، په اخر کې کراتو اس چې د نړۍ او حاکم نظام ترمنځ د رسمیت پیژندنې د نه پیژندنې واټن څه دی په لنډو کې کراتو اس؟ فکر کوم واټن ورو ورو په ختمېدو دی. بله روسان او چینایان او ورته نور ملکونه د تمایل دي چې ورو ورو اسلامي امارت په رسمیت وپیژني. امریکا هم د ته متوجه شوی که تاسو د بایدن خبرې ته وګورئ چې افغانستان د دوی لپاره ګواښ نه دی. فکر کوم که امارت اسلامي افغانستان خپل پالیسي، ملي پالیسي کړي، په یو کال کې امارت اسلامي افغانستان کولی شي په رسمیت وپیژندل شي. ډیره مننه ډاکټر صاحب عتیب مختار چې دا وخت مو زموږ سره ملتیا کول. تاسو نن یو نړۍ مننه. ډیر مننه درنو لیدونکو، دا و د نننن خبره چې خبرونه کې را سره سیاسي شنونکو ډاکټر صاحب عتیب مختار مل مو شو وخت د لا پمن.